د دې اقلیت زیاتره کسانو غوره وګڼله چې په نسبي لحاظ آرام د بلخ ولایت له مرکز مزار شریف سره نږدې د کریم ځکې پر یوه ټوټه خپل ځانونه میشت کړي. هغوی هلته د خټو او اومو خښتو کورونه جوړ کړي دي، خو وضعیت یې د ویلو نه دی. د افغانستان اساسي قانون جوګیان د افغانانو په توګه نه مني چې تذکره واخلي او د مځکې د اخیستلو په شمول له نورو امتیازاتو څخه برخمن وي. د دې قوم مشر ملا ورال وایي هره شیبه د دې امکان شته چې هغوی به له دې مځکې وشړل شي. موږ دې ته راضي شوي یو چې مړه شو، ځکه ځمکه نه لرو. که نن مو کټه وکړه نو ماشومان به مو څرنګه ژوند وکړي، چیرته به ولاړ شي؟ زموږ هیله دا ده چې موږ هم د انسانانو په څیر ژوند وکړو، ځمکه ولرو، ماشومان مو ښوونځیو ته ولاړ شي او د دولت په چارو کې د کار کولو حق ولرو. دغه قوم د خپلو ټولنیزو دودونو له امله د افغانستان له نورو وګړو سره توپیر لري. د مثال په ډول ښځې له خپلو کورنیو سره د مرستې کولو لپاره په اقتصادي چارو کې له نارینهو سره مساوي نقش لوبوي. څرنګه چې زیاتره جوګیان عملاً هیواد نه لري، نو محدود امکانات لري چې د افغانستان له پولو ووځي. سندرغاړی حاجي رنګین وایي نشي کولای چې په بهر کې خپل هنر نندارې ته وړاندې کړي، ځکه چې تذکره نه لري. خدای ته فریاد کوو. ځینې وخت ژاړو چې موږ هم د نورو خلکو په څیر یوه ټوټه ځمکه ولرو چې ښه ژوند وکړو او خپل ماشومان ښوونځي ته ولیږو. د پین په نامه د مؤسسې یو رپورټ وایي چې زیاتره افغانان جوګیان خپل وطنوال نه ګڼي، سره له دې چې هغوی د اوږدې مودې راهیسې په هیواد کې ژوند کړی دی. کله چې په دې اړه موږ د دولت له چارواکو سره خبرې کوو، نو د هغوی په خبرو کې یو ابهام او یو توپیر موجود وي. سیاستوال زیاتره له دې ویرې د دغه اقلیت ملاتړ نه کوي چې عامه اکثریت ناراضه نه کړي. د تیرو څو لسیزو راهیسې دغه ټولنې له پامه غورځول شوي دي. هیڅوک د هغوی ستونزو ته پام نه کوي. فکر کوم دا زموږ مسؤلیت دی چې یوه قانوني پروسه په لاره واچوو چې هغوی د افغانستان د نورو قومونو په څیر ومنل شي. د دغه قوم رسمي شمیر د 20 او 30 زرو ترمنځ ټاکل شوی دی چې زیاتره یې د افغانستان په شمال کې ژوند کوي. تاج منیار، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.